رب العالمین پدے آیت کریمی پدے اخیری او ٹکے کے کونو ما صادقین دا مسلمانان و خصوصا دا نوجوان طبقے دا اصلاح یو نسخہ خی کہ دا نوجوان طبقے او کشر کل بالخصوص او دا عام مسلمانان و بالعموم اصلاح با پس طریقہ کی گئے دیبا دا گنانا پس طریقہ بچ کے گی دیبا اللہ والا او دا اللہ دا رسول تابعدہ سنگھ جوڑے گے نو اللہ دا آغی متعلق فرمائے کونو ما صادقین من بیخو تقوی دا اتقو اللہ تقوی خو یوڑی روی مفہوم لری دا اللہ نو یرے گے پر اخبر درکے وکونو ما صادقین خپل ما حول دا نیکانو سرا برابر کے دا اصلاح بہترین طریقہ ما حول جوڑول دی کہ وہ انسان پخ ما حول کے پاتشو خبرہ درائے کے پخ دوستانہ ما حول کے دی پخ پلے ٹکے گی اور کہ وہ انسان پخراب برادرے کی وی پخراب ما حول کی وی گندہ و خلق و سر تعلقاتی نو دا دبان دا محنت ضرورت نشتا پخ پلے خرابے گی دا قانون دے بس ما حول سر لری مولانا رشید احمد گنگوہی رحمت اللہ علیہ دلی لوی عالم تیر شوی دے نمم دا دار العلوم دیوبان پا دے اکابر علموں کے دلی لوی عالم دیر جید او دیر محقق عالم او دا نقلی علوم سرسر دا عقلی علوم دا تریر بے مہارت حاصل دے بخاری شریف و باند رضی او تقریر چالی چاپ کردی دی لکلی نلامی عد دراری و توی اذا ما پا خیال عام طالبان ہو سکے چلیر ملیان بم پی نپوئی گی دا جوار نکتی ہے لکلی یا کوکب الدوری پا یا حاشیر دا لکلی شوی دا بل چالی کلی دا پا ترمیزی شریف نو خدای پاک دلی اوڑی رامی قو جوار اینم ور کردی ہو نیوزل تلی تانبون تا دا مولانا حاجی امداد اللہ مہاجر مکی رحمت اللہ علیہ دا آغا یو وادل اصل کے تلیو چھے وادل تلیو بیالے کے سوچ کردے چھے راش حاجی سے حاجی امداد اللہ سے دا ریلوے بزرگو دا مولانا اشرف علی تان ابی رحمت اللہ علیہ دا آغا پیرو او دا لوم دیو بن چھے دا سمرا کابر دی دا تقریبا طول دا آغا مریدان دی مدیلان چرا شد آجی سیب دے علاقے تر آگلے موادل دا آغا سر ملاقات ممکم دا آجی سیب ملاقات ہے اوکا آجی سیب بولتوی چی ماسر شپاوکا ویخا شپیتا پاتش حاجی امداد اللہ سے فرین میں بزرگو ولی اللہ دا دمانے آغا چی دتاوکا تلنو آغا تا پتاو لگی دا چی دا سرے خوریر خیار دے خوریر قابل انسان دے دن خوریر کار آغشت لے کی گی وہ تبیتا بیعت کلی چاہ سرو کرنا مولانا رشید احمد سے بولتے ہوئی چنہ ماں خو بیعت نلے کرے ایمان بیعتوں کا اخبر ہے وہ تبیتا ہوئی ویتا کہ دلیر خواہ آثاری نما او دی تندی کی دلیر سے نخی نم نو تمانا بیعتوں کا مولانا رشید احمد سے خدا کا زمانی نو جوان عالم فلسفہ و منطق او دا کتابوں نا بے خون اگر بیعت برسرو کم خوردہ مراقبے و دا ذکرون و دا قصے پی زیر نشم گول نما درس دیں طالبان والا کتاب قتل دیں بیا درس دیں نو کہ دارا تبیہ چیئے رب یا با ذکرون رکھے او دا ذکر بھئی او دا ذکر بھئی او دا بھئی او تسبیب بٹولو علوم او دا شغل بکے او دا بکے اگر رضی قصو کے لینے او کہ اسی دا برکت تا پاروے کہ بیعات را سرو کا درس رہے کون خو گولے بوجھ برا باننا چھے مصروف کے با میں منا پدا ذکرون اسکارو کی بس واقعی درس دیر لوے اثر لری درس و تدریس دا فرض دے نا غیر دیر لوے مرتبہ دا درس دا میں پاتے کے آجی سے بخیار ہوئی بس اس بوجم درمان دینا چھم سرے بیعاتوں کا بیعاتی و سرو آجی سے اقبل و مریدان و تویی چیزا مولانا رشید احمد سے کٹ ماں سر کوٹا کی یوزے سمکے یوزے بسم دیو سر یوزے سم لاس یہ سم لاس تا حاجی صاحب رحمت اللہ علیہ خونی مشبکے آخر عیسیٰ کے پاس تحجد اللہ اور دسے وکاو درید مولانا رشید احمد سے ابلکی سوچ کے خدا ایک اور دقا سے دو دیم اور علم رورم خوبم نرازی امرہ باندے پیشو
نو دګه بدله زراشه بس وبکو یو سوره کاته تهجد بو پاسه یداو نه زلا نه پاسه یداو تهجد وکړل ما چې جمعه تلوت وی کتل جمعه کې عالمان دي طالبان دي ټول په تهجد ولار دي ذکر واسکار کې مصروف دي ذکر واسکار کې مصروف دي نو زم ویچیر راشه بس اسی سلی اسو دکیه گی تحجد دیو کرتم سا ذکر آسکار سا خور آیا کن سار شو جسنگ سار شو دی ما حول ولی لکھوان ورکا حاجی سے برتوی کدیر ضرورت تنین و یوشبت دونور میں سار شو ویسے بیسار بشا زمان سے انو مدرسی چوٹی دا دو روزے نور ام تیرے کلے چی دو روزے تیرے کلے نو حاجی سے بسرکیر ناستا ویسے ماتا سا ذکر آسکار سا خواہ اما حول پیسر ہو وینا را تا تا خما ویدو چی پتا بوج نا چو لخپل واضح پابند دے بس صرف دا بیعاتم ستال کار پارا کافی دو بس پل درس و تدریس کا واقع اہم شئے دے بوج در باندے نا چو وینا سیب بوج راوا چوا بوج راوا چوا نو دا یویش پی نا دریش پیشوی او دا دریش پو نا سلویخ تروز غنڈا چلے دا جی سیب سرپا خانقا کے تیر اکرا او سلوی خروز پس چه تا نو حاجی سے بلد اخبرو طولو سمر چه داغ طریقه و اسکار داغی خلیفه که خلافته والا ورگی نو قاری سے بلی که قاری تویب سے وی مخ که چراغه نوی لشبه عبادت ام نکو نفل ام نکول نو چه پلون بیش با پاسه دا نو عادت جوڑ شو نو چه دریر وزی تیر اکلی نو عبادت تا متوجه شو اگا عادت پا عبادت بدل شو نو چه سلوی خشبه تیر اکلی نو عبادت پا خلافت بدل شو دان راجی سے خلیف بش یہ اٹھے کی وطا گونا وے یہ دی ذکر کے دمرا سوا اور دی درود شریف کے دمرا سوا اور دی ذکر کے دمرا سوا اگا ما حول وقت ما حول سر بدل شو قاری صاحب جی کے لئے قاری طیب سے وے چیز کلم یا گنگوہی رشید احمد گنگوہی سے دا علم سرا سرا دا تصوف یولو امام ہم سے جوڑ شو نویزی اوزل دا غچومات تلارم گنگوہ تا ویزل اتونہ کالو ما وی مجلس کی بلگیو پا جمعات کی خانقاہ کی پا ذکر و اسکار کے دل خلیفگان بو سیب طالبان بو عالمان بو اغیب لا الہ الا اللہ ذکر و اسکار کو نوی پا گنگوہ کے دو بیان دے زیادو اغیب الخلق دا جامی بین دلے نو سوی پا مشیدونو کین دیا گا زمانہ کی خبیدا جامی پا آغا سوبالو دا بولے او یا دی دو بیانو مونگ با خپل لی دل دی دو بیانو دی پیخور کی بدا دی دو بیانو جامین دلی نو دا یو طرف پی دیولی اوچتولی بے اکانی دا بیرا برولی اوچتولی بے اوکسین کی سالی وگی ٹکائی دا سی بے اکانی دی را برولی نو قالی تیب سے وی اگر دو بیانو باندے دا مولانا رشید احمد گنگوی رحمت اللہ علیہ دا محول دم را سر شویو چی وی اغیب آگا کپلو چی تکلا اوی اگا کانی دا بیرا برولا نو دا کپلی درست سر بے وی اللہ کپڑے بے اچھے تھا کہو چرا برولے بے اللہ اللہ اگے سر بے اللہ اللہ وی دا دا مولانا شید احمد گنگوہی رحمت اللہ علیہ دا آغا خان قوز ذکر و اسکار سارا دا مارونو بنیادی سی کدھے یو خپل کشر اصلاح کو لغوانے چیزا ما زوے دے دیر خلق راشی را جی زوے میں پا غلط طرف روان دے لو فرانو سرکی لی پاسی او پیسے علو دے او بیزای ما سر ما تسبق گوری پلار تسبق گوری مور تسبق گوری او سو وزیپا او خواه او سو درود او سو الفاظ رات او خواه او سو تاویز او سو دم رات او خواه تا دیر پارنر تاویز ضرورت شتا دیر پارنر دم ضرورت شتا دیر پار بہترین علاج دالی چا دیر خپل بی ماحول ٹکتا دیر غلط و خلق و دا غلط مجلس نمنی کا و پنیک مجلس کے کہنا ہو بس ماحول ٹک کے پخپل اثر کئی قسم دے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چلا سمرہ صحابے کرام اللہ تعالیٰ پا صحبت دے نبی علیہ السلام کے داخل کے لوزہ مسلمانان شو او دیدہ سمرہ دین ذکر دے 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 پہ غبر علیہ السلام دے ماحول ناس دے ذکر دے ناس دے کرے دے نبی علیہ السلام طاقت ہے کتلی جدی سکے ہما عمل اختیار کرنے دے تاسو احادیثو کیوں گو رہے رضا نبی علیہ السلام اقوال کہ نبی علیہ السلام دو فرمائل دا کم دی افعال زیاد دی اور صحابے وئی نبی علیہ السلام بدا چل کاؤ رأیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم افعلو کذا ما وطوقت الدا کارے کولو ما مغکار چورو کھا
نبی علیہ السلام میولی چې دا عمل کوي نو مام دا عمل شروع کړ نبی علیہ السلام میولی چې دا کار نه کوي مام دا غي نه ځان استاد او زمونږ تابعین ډیر روایت ته دقه فعلی روایت یا تقریری چې ما صحابه ولیدل یغی دا کارونه کوي نو موږ مرسته نه کار شروع ما حول یو دی ما سر لري نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې کله مکه فتح کړه دا مکی ز فتح نه بیا نبی علیہ السلام لا حنین تا طائف و حنین دغه جهادونو شو د حنین نه چې کله واپس راته نو د مکې مکرمې په ګوان کې یو ځای کې نبی علیہ السلام دمه وکړه هغه به د اسونو د اوښانو سورلی وې یو شال مزل به ګرانو دمې وکړه د مانځه وخت پرې راغی یو صحابي ته بلال رضی الله عنه ته نبی علیہ السلام مې بانګ ووایل چې مونږ دلته مونځو کو خیمې خښې کړې وې هغه بانګ وې د دې کلي ماشومان دا کلی لا مسلمان شوی نه دی د دې کلي ماشومان دی واړه هغې چې دا بانګ واورېده هغې ته یو ناشنا شی ښکاره شو چې دا کاکا څه کوي چې دا چغې وایي په لومړي ځل یې بانګ واورېد غوږونو کې ګوتې منډلې دي کله یو خوا ګورې او کله بل خوا دا بابا څه کوي دا کاکا چې دا چغې وباسي نو ماشومانو یې پیخې شروع کړې واړه خو دا څه پیخې کوي حضور پاک ورته خیال شو اذا ما شومان خدا ما را دے مؤذن بانگی پیخی کئی صحابو تے ورمن لکے اذا ما شومان رو نیسے خوش طبیع و سرکو چھ صحابو من دیکھ لے طول وارتے و تختے دل یو ما شوم ابو محضورہ اگے پکی رو نیو تراویر و نبی علیہ السلام لے راہ وستا چھ پیغمبر علیہ السلام سر ادرے دا ابو محضورہ وی ویدے اسلام نمی نفرتو اما اخبر دین خواخو او ما دې بان پورې مون ټوکې کولې چې دا څنګه دوی چغې وایي وایي چې نبی علیه السلام ته مخامخ ودرېدم ګېر چاپېره صحابه ته یې ته وویل وایي ما ته ووایه بچې دا پېخې چې دې څنګه کولې شا به بیا ووایه د دې صحابو د زمانې د خلکو حافظې ډېرې مضبوطې وې یو شی چې به یو ځل واورېد هغه به ورته بیا یاد و یېرېده به ترېنه شا به وایه وایي ما وایي الله اکبر الله اکبر الله اکبر الله اکبر وی پسینے را لاس کے خود چھے بار پسے وایا وی میں چھے اشہدو اللہ الہ الا اللہ اشہدو اللہ الہ الا اللہ اشہدو ان محمد الرسول اللہ اشہدو ان محمد الرسول اللہ وی راتے چھے بچے دا بیا وایا دا اشہدو والا الفاظ شہادتین دا یو دل بیا وایا او پوچھتا وازی وایا وی یارے دم نو وی پوچھتا آواز میں ہوئے اشہدو ان لا الہ الا اللہ اشہدو ان لا الہ الا اللہ اشہدو ان محمد رسول اللہ اشہدو ان محمد رسول اللہ وی بے چیز دمخ کی ہوایا وی میں حیاء لسولہ و حیاء للفلاح اللہ اکبر و بان خلاص کا وی قسم دے چی ما دا دا نبی علیہ السلام مبارک دا لاس پا دی سیلہ لفاس ایمان لکے خوا او دا اشہدو ارامائن دوبارہ ہوئے وی اسلام میں پڑھا کی ورنہ جدا صحابو دے ماں حال تا میں کہتا سب منس کی لگیا رہے چا اللہ تعالیٰ سوچت کرے دے نمانزہ وقت او صفونو کی ادرے دے او خشتخ کل شکلو نہ دی او یو بل سلامینہ دا یو بل سلامینہ او زین ناس تھی وی کہ دے ماں حال تا میں کہتا وی میں کہتا اللہ رسول ماں تا اسلام و خائزم ستا پر دین کی داخل لے گا خدا مسلمان نو حضور پاک والا بیا یو لوی نام ورکا وی زتا میں دا مکی مکرمی معزل مقرر کرد دکه مکه مکرمه له دې نه مخکې فتح شوې وه او لومبی بانګ د فتحې نه پس پکې حضرت بلال صاحب ویلې وی ځه ته مې د مکې مؤذن کړی خو چې دا کوم بانګ په وجه ته مسلمان شوې نو ته به په مکه کې همدقسې بانګ وې زمونږ د عالمانو طالبانو ته د ترجیع اذان وایي ته به دا زمونږ والا بانګ نه وې همدقسې وایه لا اشهد ان لا اله الا الله دا څلور کلمې دا له اول رو وایه او بیا په زوره وایه پروچ دا سمر کافر تا سوی نے کدا دا اسلام پا دیرہ کے داخل شوی دی دا ٹول دا نبی علیہ السلام دا غیمہ حول نے متاثر شوی دی بعضی دا جاسوسے پا بنیاد را غیر یو کافر را غیر او دا نبی علیہ السلام خلاف دم را سخت ہو چوی تورا میں خصوصی سپیشل دے دا پارا جو را کچھ نبی علیہ السلام مانے پی غزار کو سپیشل تورا او اغیر میں دا زہر و بور کلے چه که چرته د مرګ نه بچ شو او زخمی شو نو چون بچ پاتې نشي او بیا مې دومره خواري وسره وکړه چې هغه مې د شا دلته کې شا ته لاندې د کمیس کې مولزی جوړ کړه او شا ته مې هغه منډله
چې زما لاس کې چاته پته ونه لګی چې د سره ټول اشتو کو سره نشتا او صادر میدان نه تاو کو او چرالم سنگ نبی علیہ السلام را باندې پوه شو دلته راشو او مخامخ کې ناستم او سنگ حضور پاک ته مو قتل او د صحابه ما حول ته مو قتل بس وی پاک قتک من نبی علیہ السلام دوی چې سب کلمه نه تخایا وی تور خودم شاته مندلې ده تور خودم شاته مندلې ده درنه دیشا وی ورنه دیشم کلمه شهادت مې خدای مسلمان لوی فرست صحابه کرام زبرت یو یو سش میرم لوی فرست صحابه کرام چې دا د نبی علیہ السلام په صحبت کې داخل شو او د حضور پاک او د صحابه ما حول ته قتل خدای پاک داغی نه کوم استاج اورک نن داغی مثال نشه پیش کو د حضور پاک وړې معجزې دي ګوتو مبارک ولې وبې دا یو معجزه ده یو ځای کې ضرورت د مورغه وبنه نبی علیہ السلام مبارک صحابو ته ویل کې شانته وب پیدا کی هغه کاسه کې لګي وب پیدا کړې هغه پکې د خپل ګوتو مبارک کې خوندلې وب په خټ کې دو شوې او چې څومره صحابو هغه اومس کلې سارو یې مشکلې مشکولې هم ته ډکله معجزه شو یو ځای کې دو یو ځای کې د اسماتي ضرورت راغی د سو له پنای سي تنظیم نو میدان او کولا حضور د قصه او مخامخ یو صحابي وي وي مخامخ یو اون او ګوره لره او بل طرف یو اون او یو ته اشاره او بل ته اشاره یو اون په ما پزما کا سيري سيري کا اشلای او نبی عليه السلام لره اله او بل مزما کا اشلای او حضور پاک لره اله او د دوار او اون سانګ ټیټه شوې زمکه ته جوخت شوې او پیغمبر عليه السلام ته پرده جوړ کلا او د سیمات کو چې او د سیمات کې یو ته اشاره او بل تم یو خپل دی لاله او بل خپل دی جاءت لدعوته الاشجار ساجده تمشي اليه على ساق بلا قدم ده بلا معجزه ده ده خوراک معجزه دي حضرت جابر رضی اللہ عنہ نبی علیہ السلام نے ڈوڑے اوپر لگا شان ڈوڑے او پاری باندې بلا پینزل لسا و صحابہ را لپی خدای پاک مانا کیا دیر موجودی دی ده حضور پاک یا وانا دا یو صحابی وی نبی علیہ السلام نے ڈوڑے اوپر یو چیلی مولا لال کرنا وی چی اگر وقت اخوانا لا اڈو کی پزمکا و غردون وی دا اڈو کی راگون کا وی اگر اڈو کی مولا راگون کل مخی تا مولا کی خوزن وی پاگی لاس مبارک کی خوز واپس تی چیلی جو شو او دانا چی گلی بس بیا مر شو نڈیرو مر من کر بیاو یو بل صحابی وی نبی علیہ السلام یو تولی را کر یو رومال اگی پی مخ مبارک وچ کرو ایمال را کر وی قسم دی چی خیرن بشو تنور کی بمی واچم نو پاک بش ما په بوچه ته نه دین دلې تنور کې به مې واچو او بار به مې راو اس پاک بش دا د حضور پاک معجزې دي نو کانو د نبی علیہ السلام په لاس کې تسبیحات ویلې نو صحابي وای وی نبی علیہ السلام سره لاس کې کان وی سبحان الله سبحان الله سبحان الله بیا حضرت ابو بکر الله ورکړ دا لاس کې ملګیا لري وی سبحان الله سبحان الله سبحان الله بیا حضرت عمر فاروق لا ورکړ دا غلاس کې وی سبحان الله سبحان الله سبحان الله بیا حضرت عمر لا حضرت عثمان لا ورکړ دا غلاس کې بیا تسبیحات باندې کړ دا د حضور پاک معجزې دي لیکن لمارو دا ټول معجزې او طرف تک دا څومره معجزې دي د پیغمبر علی السلام د ټول نه غټه معجزه دا ده چې دا هر صحابي د حضور پاک مستقله معجزه ده کانی نرمی دل آسان نی کانی دل چونی پا بٹے کی واچی نو او بو بشی ای رای لش اس بنا نرمو لسان نی اس بنا چی سمرم سخت ای نو بٹے کی واچی ودا اور نو بیا تاوہا نا تاوہا سرزر نرمو لشی سپن نرمو لشی غر ٹکڑے کو لشی پا انسان چی خراب شی اگر سمول آسان کار ندی گران کار یو انسان چی خراب شی قسم دی مور و پلار و تنسیت کئی علماء اور تنسیت کے دم درود پسے کر دے نہ سبے گے اور دا نبی علیہ السلام صحابہ کرام تا سو گلے دا جاہلیت زمانے کے دا کم خلق او جے دا حضور پاک ما حول لرالل اور نبی علیہ السلام سر ناس تا اکلا کم استے تے جوڑے چھے حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ حضرت عثمان رضی اللہ عنہ دا دا حضور پاک دا ما حول سر ما حول دے لوے سر لے لوں نو دا بچو دا اصلاح دا پارا دا کشر کل دا اصلاح دا پارا ما حول ٹکے وزیپو خواهی چی دیوے پا وزیپو نا ٹکے گی پا گندا ما حول کی دی ساتھ لی دی پا وزیپو نا شپاکو تاویدو کا چی دا ما دا بچی ٹک شی پا تاویدو نیم نشی ٹکو لی
بہترین شیداد چې خپل کشر کل بچی د خپل لاس نمو باسا تر سوچ ستا پا لاس کی ستا پا اختیار کی نو نیکانو سرے کہناو عالمانو سرے کہناو دندارو سرے کہناو پدی بے ماحول تی کی او کدا وقت ننی پا بچی پڑے وارو گرداؤ او گندا ماحول سر آگا عادتو نیو واللہ کی بیا سم کی بیا نیشی سم کی یا با طول مر گندا موبیلی گوری او پا غی کی بغلط تصویرو نگوری او پا غی کی بربن فلمو نگوری او پا غی کی با دخل تصویرو نگوری ماحول خراب دے ماحول گندا ماحول کی ورنہ نہ اترے او نن سبا خو انٹرنیٹ او موبیل دلو فرید پارا او د فحاشه د پاره د دین خطرناک او خطرناک اور د دینه بل نشته موبایل او انټرنیټ دا خطرناک اور دی اور چې څوک والی دی غره غیږي نه لګیا دی میموري کارت خلک دکی او فلمونه پکې اچي ټول کشل کل پتا به اختره لګیا دی میموري کارت وړي او د غاني او سندري او فلمونه او ډرامې او بربنتو د دې نه لکانم دکې یو جنکې هم دکې او انټرنیټ باندې لګیا دي او فلمونه پیګوري او ډرامې پیګوري نه ولې ماحول خراب دی ماحول ګنده دی دا بچی ستا د لاس نه وته دا خراب شو خدای لپاره دا خپل بچی د خپل لاس لاندې وساته ماشوم د دې مثال د کلاله خټه دی د نه که جام جوړی جام ته جوړیږي د دې نه که ته کټوی جوړی کټوی ته جوړیږي د دې نه که پیاله جوړی پیاله ته جوړیږي نه نه چې څه جوړی جوړیږي دی دا ماشومان ستاسو ذخیره درونو غواړي دا ذخیره بار آوره کې د دې نه یو باغ جوړ کړئ چې دا بچی ستا په ژوند هم ستا په خرا شي او ستا د مرګ نه پس هم ستا په خرا شي زموږ د بچي لاړل برباد شو ټول ورځ په موبایل او په نیټونو باندې تصویرونه دي ګنده او فلمونه دي او په غلط ماحول کې ناست دي پلار غریب یې ولا ګټي او دې دوستانو یارانو سره مري ته ټاپات ته پیښور ته او په نخرو ګرځي او پیسې واجو ته نه مونږ ستا نه داس شته نو پلان شو بچي ماحول خراب خدای پاک دې انسان د اصلاح لپاره کوم شی استعمالوي فرمایي کونو مع الصادقین تاسو ماحول ټینګ کړئ نیکانو خلقو رشتونو خلقو سره خپل ماحول جوړ کړئ نیکانو سره کینئ صالحینو سره کینئ عالمانو سره طالبانو سره نیکانو سره مجلس جوړ کړئ په خپل به ټیک ټاک شي زه تاسو خپل یو دوه مثال اخیم یو کس ما سره ټلیفون باندې رابطه کوله د استرالیا نه ما سره رابطه کوله ما ته مې ته ما سره پیژنې وستا تقلیل نه وره او مې تقریبا کم ځای پیدا کړ په پاکستان نه مړه غواړم او په نیټ باندې ستات ما ته پته نشته دنه نیټ پیجه نه مونږ نه تر نیټ پته دی او دا چار ور کړی به په انټرنیټ ستات تصویرونه دي دا غری دا تقریبا دی را اور نو سړی خسر او دا مسلو ته پوښونه به نه کو یو ځلې ما ته په ټلیفون وی چې مولانا صاحب زماده دې منځ به سکی مې وله وی زه خو پینځه واره مونږ نه ما سوتن په یو ځل کو او په خپل ځای کې کوم ځان مې ولې په وخت ولې مونږ نه کې او دا پنځه واړه مونږ ته په جمعات کې ولې نه کې وې سیب دلته جمعاتونه ډېر لري جمعات نشته کم لیو کم او انجینیر یم نو زه خپل ډیوټۍ له دم ډیوټۍ کې خو زما له دم مونږ چټي راکې ما سپخې نه د مازیګر چټي راکې نه د ماښام ونه نماز خوته او نه د جمع انتظام څه چې جمع وکړو نو مزه چې ډیوټه نه فارغ شم اور ټایم اور ټایم ولا کوم او واپس پل کور تراشم نو پینځه واړه منځو نه بیا ځان لا کوم مې څو کال دی شو د دې یو کال دوه درې کېږي مې څو کال دی شو ما ته یره ما خو تقریبا لس یو لس کال شو مې لا لس یو لس کال دغه جون دی ویم او بلکې راته وی چې روزه دلته کې شل ګنټه یو ویش ګنټه دوه ویش ګنټه روزه ما یې دا خو تازان غرق او تباک همیشه منس قصدن قضا کول خو ډېر لوی جرم او ګناه ده که په غلطۍ درنه منس قضا شو بیا دې وکړه په غلطۍ نو هم ګناه کبیره ده توبه وباسه الله به دې معاف کوي خو قصدن دا مونږ به ماښام کوم ماسخوتن به کوم دا خو ډېر لوی جرم دی نو یو خدا جرم کوي چې قصدن مونځونه په وخت نه کوي دا خو تا دومره کبیري ګناه وګټلې چې د حد نه وتی نمبر ایک دویم دا دی چې جمع ده نه پاتې ده نو ځان لمونځ یو په یو دی چې جمع سره کې یو په اوویشت دی دا دې څومره تاوان وکړ نو ما ځې وي زه سلته څوک هم دلته جوماتونه ډېر لرې چې د جمعې مانځل هم نه شم ته یا د اختر نه نه ما
ماحول ما ودا مہربانی کو چدا نو کری دی پرے ناراض خپل وطن تا سکے ا پرے رب دا ولگی جی دما خوڑے رات تن خال او زما خوڑے رات نو کری دا اس پرے دم نو می دو خبر دیا بد دین پرے لے یا دنیا اس گیر شمیانس کی یو خوا دنیا زربون ڈالر تن خاخ لے یو خوا دین او من او میں نورا معاشرہ بچی وی بچی خود دلتا نما والا میں والے وی دلتا خطول پر من توب دے دلتا بچی چا تراوست دیش ماحول دیو زیاد گندہ لے خلق بنا بدا مدے سرک پغارا یو بل سرک ای او پا پارکونو کے او پا چوکونو کے خلق لگیا دیو ناروا کارو نا کئی دلتا بچی چا تراوست دیش ما وی دا میرا بانیو کا خدای دا پارا نو کلی دی پریدو کدا خدای سره تعلق دی پکاری مون دا خدای سره ستا تعلق دی پینځه وخت خدای سره ستا تعلق د مونږ په وجه جوړ دی نو که خدای سره تعلق ساتل غواړي او آخرت ښه کول غواړي دا نوکری دی پرې ده وی دا تنخواب دان کې مې بس ډېره دې ګټلې مې اندازه مې داسې لې چې تا به دومره ګټلي که ته لاس پخپه کې نستان کېږي د دوی رم کېږي نو څو دې کېږي خیر خبر اخلاص شو ډېره موده پس دې کور ته راغلم ماته یو څوک مېلمانه راغلي به ته تحفه راوړی وم ایک خط لیکلو پا خط کی لا تلیکلو چیز غستا ملاقات لرالم او ستا پا وجه ما غزا غستا لا اسلی دیا ولا موری دیا غیبانا انا او کریم پریخو وی او دیر آتا بیا پا تیلفون ہوئے وی خز اس بچو سر وی مشورا اوقا نا غیم راتا وی چی بابا بس پریدا انا او کری دیا ضرورت نیش تریرا لگا تلیدا رازا بس من سر اخپل جن تیرا بس وی پریم خوان بیا یو زل تیلفون راتا وشو سمودا پس تیلفون موچت کا سعودی نمبر میں نے کسور خبر ہے کہ ویدر جلے نہ خبر ہے کون فلان کی منوم دے میں پناما ہونا پی جان میں ماں ہونا پی جان دے ویدر ستا غاز فیلیا والا بیلماز موری دے ماں میں جلے کسے کہ وی ماں مانے کو خدا دیر بے فتر ہو میں غسنگا وی بس بکور کے ناس تو ماں او انٹرنیٹ میں کلاو کرو بس اسٹیلیا ہوں میں پریخ ہوں وہ با میں کل کل خاپو چے بلا تنخان دے پریخ وی جناس تو ما نوی پا جدا کی یو کمپنی وا اگه انجینیر گوخت اگه انٹرنیٹ بانده ما تو ما معلوم نوی ما خپل سی وی وطوی دا خپل چه دا کم قابلیت تیر اگه یو فائل ورطا پا انٹرنیٹ ورو لیگ وی چه ورو می لیگی یو سو روزی پسی را پسی خطر رو لیگا یه راز دلتا منتاره نو کری در کم وی لانم جدیتا او جدیتا چه ورا سیدم نو پا یو کمپنی که ما تا سرکاری خپل نو کری میلاو دا او پبلہ کم نہیں کہ اس علامہ جگر نہ پس پرائیویٹ کی دو گھنٹے نہ کری کم دوالا چی او جائے کم دا سٹریلیا نہ میں تنخواہ جاتا رہا یا وشوا او ای دویم اسا وی دویم دا دی چی دل ترا تخمہ دی دار کور بنگلے را کری دا او خد بچی میں مروستی ری دان سرم ال تخد بچی بچو نم لری او ما تا وی درے ما وی تا سر انٹرنیٹ کری چی در تخپل پوٹو دو رسے کم میں نظر پوٹوالو شوق کم ولو پدا غشی پے کم ما ته مخ کې میداسي او چې ګیره مې مخړل او برېت پم مخړل او پتلون کې بګار دی زم او ما ته وی کوس دی ولې زم کنه وی لوی مولا بر تختار شم اره خوش تبه لکت مې هغه څنګه مې خپل ګیره مې پرې خاو هاشتا جامو کې ګرځم او دا ټول نه غټه خبره ده شو دا ټول نه لوی خبره چې وی دا جمعې او دا خالی به دوه ولې چټی ده دا دوه ورځې په مکه مکرمه په حرم کې تیرو بچین ځان سره بوزم او پخپل عمرې کوم او وی جلل په ماته په موبایل او جلل ماته مولانا صاحب چې د طواف کوم او دعا کوم وی لومبه تا ها مخا یادو دا ولی ما حال ال تما حال خراب دل تما حال ټیک پیسې خدا خدای په لاس کې ډوړې په خدای په لاس کې یو ول اسکاله د خدای او د بچو نه لري او چته او سره خدای او بچی په حرم کې ملګری کېدل د اسلام بهترین طریقه ما حول ټیک کول دا یو دوی مثال هم درته خپل درکو دلته دوره کې ناست یو سړی راغی نوم یې درته نه اخلم د سوات نو ښایسته ښکلې پټکې هوا دې او ښکلې مزېدارې ما نه اوږدې جامې او کونټه یې ورسره وه چوغې چولې به ما وی دا به څوک لوی عالم وي شیخ الحدیث دی راغی ما سره کېنه دي عیدګاه کې کېناست ما سره چې کېناست ما چې هغه سبق پورا کنو زه ورته ورپاسې ځم راته راته راغله وه مولانا صاحب مولانا صاحب موته کول ما ته یو څه مولانا نه یم عالم نه یم ابي سلیم ویزا یو ځای راته یاد که سوات کې ویدا غازی ویستا ملاقات لراله خو دا مې دریم ځل دی چې ته مې لاندې کړې مې ما
وی اوزل گاڑی کے ناس تو ما وی زما یو دوستو مال یو کیسٹ را کجدا کیسٹ واورا وی ما کیسٹ را ما کی گاڑی کی مار کوئی ما سی سے دے وی جدا یو مولانا دے لگا تقریر دے وی ما کیسٹ اخوا مار کر دو کہ مال کس دے موسیقی موسیقی کیسٹ اگر میدان تک گیرا با مخریلا بریت با مخریل پتن کے بغیر دے دم او ٹی وی کی میں کار کا وی اگر ما تو کی مال ٹول ما زغلی دا گن دک تی ظالم کی صدا خدا رسول خبر خوم ما ورکان نا وی ما کیسٹ وتا ورزو چی کہ موسیقی دے چتا پیدا کڑی را وی چی اگر ما نہ کو زیدا وی ما وچرا مرگر می خپا نشی می چلا کلا کلا کیسٹ زو بر وی نو سین دار کو وی خیر ما تی پزور کیسٹ را واس دی نہ پار نہ چی مرگر دے خپا نشی او لا مخ کی می پاگا گاڑی کے پٹیپ کے ور دی ہو کوشو وی چی کیسٹ می اور ادرا باندے سر ہو کو وی بیا می وارد بیا می وارد جو درے زلا وی اگا چلا سر بلوز ملو شو می چلا کدا کیسٹ دا چا دے او دد نور کیسٹ پکار دے وی نور مراکلے ام می وارد دے وارد دے وارد دے وی اگی را باندے دے جاتا سر ہو ما تے وی رستا کیسٹ بھی بیا ما نہ خویر دے خو ما تے تانا می پٹے لفن تا پوسو کو یہ رضا خدا کا ستارہ لے کیسٹ ہونا متاثر شو او زما خو بس تدی سید نفرت دے خو می بین کے نوکری دا رسول ما میری او بل دار چې ټی وی سټیشن کې په ډرامو او په دې سيزونو کې مې کار کړی دی کوم زما سکم نو ما نه یو هغه راته را یاد وی تا راته وی چې نو کړی وین پرې دا سود نو کړی ته به ته بس او دا ډرامې ما مرامې او ما ته وی د پینزو پینزو لاسو لاسو منټو به موږ له په زرګونو روپیا راکول یو یو ګنټه چې به موږ په ټیو کې کار وکړو د پینزو روپیا به راکول دې عزت او قدر بم بس وی ستا په وینا مې غار څه پرې خو نو کړی مې پرې خو لاړم وی او دل متا ته په ټلیفون نه چې مولانا صاحب له سوکم علم شو وکم په غزل ته خوشي ګرځم په دې ان تنگ شم وی تا را ته وی داسې کار وکړ چې درې ورځې تبلیغ کې ولاګا نو اعلان چې به جمعې له درې ورځې درې پسې مې بیا سلوخت نه کول سلوخت کې خوان را کا سلور میاشتې مې ولا کول نو ما ته وی اوس مې د بار مل درې سفرې کړې نه د بار مل درې سفرې او شکل ته مې وګوره مې لکه په شکل خو ما ته داسې ښکاره شو لکه جلوې چې ګوله دي ما ته وی زما چې څومره لایبرری دا پاره کې کتابونه کم دي او ما ته استا کې سیټ په ګډه پرتی دي په خلکو مور او دا ټول خبره دا زما حول سره تعلق لري بس که بچی دې په خما حول کې ور داخل کا دې بټیک شي او که بچی دې د بربنتو په ماحول کې ور داخل کا نه به خراب جوړي د قرنګ لور زګوان کلو دې آزاد جن کو سلام ارګر کړه اگر جن کې چې غلا دستونه کټ کای او اگر جینا کہ چه اگر پا پینٹ او پا شرٹ کی گردی نو لور با دی سبا زادی غواری دارنا اگر ما حول با پینسر کئی او که لور دی لجینا کو مدرسی تا ولے گلا او دا قرآن شریف درس لا دی ولے گلا او نیکانو خلقو کار دی ولے گلا او دا غی بورقی دا غی غٹ پلو نیوی او دا غی غٹ پر تگو غٹ پینسی بی کولاو مزیدان جامع نو اگر ما حول با پینسر کئی استاخ پل اخوا خدا چه دا بچی دا دینی بچی جوڑن غوار او که دا بچی دا دا سوار لسم سالیس خواندر جوڑن غوار که دا بچی دا دینی شخصیت جوڑن غوار او نیک انسان تی جوڑن غوار ما حول ولی ٹک کا او که ردی بچی دا سوار لسم سالی گن جوڑے گن نو پری که دا پغلت ما حول کی دا مارون دا یو فطری تقاضا دی چه دا کم سیستر خکول غواره کنه پاگی با محنت که دا قانون ده لکه دا کور ده مثلا او تبه چه ما دا کور ده دولی و دولی نو محنت بخام خواه که چونه باور که صفای بے که جارو با پکه وی ویپر با پکه را که آگه رنگ باور که روغن باور که نو دا با محفوظی نو دا کور که خصا تل غواره لازمان با محنت غواره او کتبه چه دا کور ده خراب شد و محنت تا جت نشتا جارو پکه موان کله ته وباسا پیپر پکې ما وارنګ روغن مور کوا اس محنت نه غواړي بے محنت به یو وزرې کاله پس دار سلام دلو ور دیږي تاسو ځکه نه روانه محنت نه غواړي بس چې ته اصلاح پرې په خپل روانه نه او اصلاح کې د شی اصلاح کې هغه محنت غواړي دا قرنګي بچي دې غواړي کله بچي اصلاح کې محنت په پکې خم مجلس او خم حول بولا جوڑے او کتو ہے چھنا اصلاح نکم نو اس کالج او یونیورسٹی تے جت اس تے گندا ماحول کے وردن نہ کہ بخبل وتبہ برباد شی نو قران شریف کے رب العالمین فرمائے کونو ما سابقین تبچو او خپل اصلاح او کے مجلس خشت کے ماحول جوڑ کے او نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے
كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته هر سړی وشپون کېږي په خوا به شپون کې د خلکو دا غویان او دا میخې ورکول هغه به سرول ما خام بیرته کړه واپس دا ګوارچیان به زمونږ په دې وطن کې ګوارچیان به د خلکو دا غوا او دا ګډې چیلی به یې بوته مازدیګر به راتلې نو که د چا غوا ته یا ګډې چیلی ته به نقصان ورسېد ګوارچي نه به یې تپوس کو شپون کې نه به یې تپوس کو ګډه زما څه شوه چیلی څه شوه تا ولې خیال نه لري ساتلې دکرنګې حضور پاک فرمایي ستا مثال د شپون کې د قیامت بلو به ستا د بچو ستا نه تپوس کېږي د بچو اصلاح دې کړی ده او که نه ده بچو له خما حال جوړ کړی ده او که خما حال دې ولنه نه جوړ کړی که اصلاح دې ولا او خپل ما حال دې ولا جوړ کړ او ښه اخلاق سره چلے دا بچی ستا لپاره ډېر لوی مرغلره ده او که ما حال دې ولا خراب جوړ کړ او اصلاح دې ولا پرې خوندنه نو دا بچی به ستا لپاره د دنیا هم دښمن او د آخرت هم دښمن صحابه کرام په دې دریاب را پورې وتل سیند ته راغلل دې سیند ته تاسو به د سکول په کتابونو کې کتلي د محمد بن قاسم واقعا محمد ابن قاسم دے سین ترال صحابہ نو چھے دا سین خلقو با صحابو تا قتل مسلمانی دل با دا سین نبیا پنجاب ترال او دا پنجاب پلار اندستان تلال قسم دے اس منگ سبرا محنت کو پا خلقو لمسلمانے گی محنت پی کوسو لمسلمانے گی مولانا عبید اللہ سندی رحمت اللہ لے تلیو دا روس اغا مصر ستالن لا چاچے انقلاب روستے ستالن اغلا لال او مولانا مولانا سے مولانا عبید اللہ سندی رحمت اللہ علیہ اغور تخپل دلائل عرص پیش کر چیتے اخ زہریانو خدای نمانا دے مسلمان شاہ اور زمان دے اسلام دا نظام دے دا نظام متعلقہ دا او گورا اور دے پدی خپل روس کے لئے دا نظام متعارف کا اخو زہریت متعارف کا وی دا زہریت تک نہیں گولے جیتے سباب رضین استا قوم تنگی دا اسلام والا سسٹم دا پخپل وطن کے نافذ کا جاری کا اگر مولانا سے مال مقرر کا دا زگور استالن دیر اخیار ہو اگر دا اسلام پورا مطالعہ ہو پر مکمل اول ناخر پورے مولانا عبید اللہ سندی سے بیٹے مرکو چی بیادی دوبارہ ورا گئے وی کستا پا دی خبرو کسی شکی ماتا ہوا چی شک دلالر کر استالن ور طوی شک میں نشتا دا اسلام دا نظام نا بہترین نظام دا معاشرے دا اسلام دا پارا بل نشتا دا بچی دا اسلام اصلاح دا پارا دا اسلام نا بہترین شے بل نشتا دا خدی دا بچو دا کور ماحول کلی گاون او دا قانون دا اسلام نا بہترین بل نشتا بالکل نوی کستا سے شک مولانا سے بھی خوشحال شم یہ صلیب مسلمان شی او پر روس کی با اسلامی نظام اعلان بوکی ای ما تو چی اس شک میں نشتا بہترین نظام دے فو مولانا سے بھی یو تا پوستا نا کو وایا دا نظام تا ما تا عملی چل تا خول شی یو نمونہ را تاو خواہ جدا و تاو گرمہ رسے ہوکا او دا کم نظام چی دا کم تا ما تا پیش کرلے لے دا پا مسلمانانو کی ما تا عملی خود لے شی یو زر دو زر کسان پا دی سید ما تا خودل شی که دا دا غسشتا اوز دیده مانا کی دا غا نظام یو ملک راتا و خوایا دا غا افراد راتا لگ مخاما خو خوایا نو بالکل در سر مرغی رکے گم مولانا سے بوی چی ما نظر و کٹول دنیا کی پا دی نظام کی سوک نخکاری دل نمی شو خوالی وطا یو زر صحابہ و جماعت پا دی نظام برابر دن نم محنت کو کوشش کو خلق دی اسلام نتختی اگر چی بے صحابہ تا قتل اسلام تا برات دل اگر ما خول تکو نہ زما کا سر ٹکی سینہ با میں خراب ہے سینہ میں ٹکی دا کنڈے با میں خراب ہے کنڈے میں ٹکی خپی با میں خراب ہے کہ معاملات میں ٹکی عبادات کے با میں فرق ہے کہ عبادات میں ٹکی معاملات با میں خراب ہے مون با کم روجی با نسم ذکر و اسکار با کم گیرہ با میں پٹکی با میں التا با ست کم معاملات خراب التا با گندہ نظام نہ مندے وا التا با موبیل گورا والتا و پلٹ گناہ ہونا گورا معاملات با میں ٹکی کاروبار با میں ڈیر مزیدار و خشتے عبادات کو میں نقصان ہے دیکھ خلق وہی کہنا شکل تمہیں مگورا مرا عمل تمہیں گورا نہ نہ شکل عمل سر تعلق لگے دا خطا خبر عمل با دیر مزیداری خشتا کی شکل بخرابی رونا ماحول دا صحابہ اگو چی خلق و دا تابعین چی دا دمر پا لکھاو خلق اسلام کے داخل شو دی مدرسوں کی نہیں داخل شوے دی تا دعوت و تبلیغ دمر دیر نہیں شوے دی پا سکولون و کالجون کی نہیں داخل شوے دی با دا صحابہ ماحول تاو قتل بس صحابی بس انگو غصی با جوڑے دا صحابہ و دا نبی علیہ السلام ماحول تا قتل بس غصی با مسلمان دا او جاندار خود سکے بے جان اثر کئی بے جان دا غیم مثال ہم در ادر کم دا کافر و گولے دا کافر و اسپینا اسندوق کیوا چاو یا گھنٹا یا دو گھنٹے بیا تا غا جامو تا گولا دا کافر دا گولے خوشبو با کئی کبا نا کئی گولا بے جان شید اثر ہے گلاب راوالو جیب کیوا چاو دا گلاب پان یو سو او بیا تا غجیب اوسان دا جیب نمبر ایک خوشبوزی کے بنے دی
یا په جمعات کې دلته کې په خوا بخل کو غیاګانې چول بروزه او لوخه به چول جمعات کې لوخه او دې بروزه چې به وا چول آیا دې بروزه لوخه به بیا چار ساروخ پوت هچول نه بهان ته به غردول نه جمعات به پاتو هغه به ورله بو کې به غردول ولې دې بروزه جمعات کې وخت تیر کړلې یا کوم رومال کې تازه قران شریف نه تاو کړلې د قران شریف کاسوړه دا خو د بازار ټوکړه د 50 روپے کېږي په دې چافو ده سونکړې نه په دې او اسمان ته چولې شي نه ولې شي چولې ما حول قران سره پاتې ده جونګي د قران سره پاتې ده ټوکړه له وساله په کړې دي دی بلولې دی پول جمعه کې وخت تیر کړه ما حول د جمعه سره جوړ دي لکه په دې خو سو پوله پاکه کې نشي پاکولې نو چې بے جان شي دا یو خزه سره داغه ماحول پاتې شي او داغه وخت تیر شي داغه خلک احترام کوي قدر کوي نو چې انسان د انسانانو نه قانون سره پاتې شي خپل به قدر نه کوي بهترین شي دا ماحول جوړو کشر کول چې څومره ستاسو دې ګورې نه روان دي ټول بربند ټوپ پسې روان دي ټول مازیګر او ماخام صدر ته اسلام آباد ته یو خبر خبر بربند ټوپ پسې منډې وي ټول په موبایل کې نښتي دي ټول په انټرنیټ کې نښتي دي ټول په بربند فلمونه نښتي دي خدای له پاره د دې بچو اسلام کې څه کوي په کوم طرف روان دي دا روان دي کانو سره کې نه علماء سره کې نه دعوت لا سره مخامخ کې دي نه کار والا چې دا بچی ستا ذخیره ده چې دا صالحان نه کان جوړ شي دنیا کې مستاره فائدې خیرت کې مستاره فائدې او په داسې په پلو ور واچو چې زمونه بس په کار بکی نه په دې نه خلاصيږي خدای په قیامت کې تا نه تپوس کوي چې ستا وس کې ده ولې بچی غلط طرف ته بوته او دنیا کې مستاره لپاره ته ذریعہ ده نو بهترین شی د اصلاح لپاره دا ماحول دی نبی کریم صلی الله علیه وسلم مثال ورکړي وی دا ښه ماحول مثال هغه د عطاری دی یو سړی عطر پر وسره کېناست یا به چې عطر والي یا به هغه ول اصل لمبه په غوږ کې ګیري او که اسم نه یو ګنټه نیمه ګنټه خو یې د خوشبویه مجلس کې تېره کړه کنه دغه رنګ یو عالم سره کېناستې یا به چې تله مسلې ته پوسو کې هغه به ته مسله بیان کړي او کلین یو ګنټه خو د ښه مجلس کې کېناستې کې تېره کړه کنه او د غلط ماحول مثال داسې لکه د اور بټایله چې ورلې یا خو به یو سکاره راشي جامې بدله تورې کړي و به سوځې دي او که داسې نه نو ګنټه نیمه خو د بدبویه مجلس کې تېره کړه نو غلط ماحول به یاد در باندې اثر وکړي کې نه ګنټه خو د غلط ماحول کې تېره کړه نو چې کوم مجلس کې د خدای د رسول خلاف خبرې کړي د شریعت خلاف خبرې کړي د بیدینه خبرې کړي د بربندتوب خبرې کړي غیبتونه پکې کړي چغلي پکې کړي دا غلط ماحول دی مدې مجلس کې خپل کې نه موته بچي پرې ده چې کوم ماحول کې د الله د ذکر خبرې کړي درود شریف سبحان الله تسبیحات ویل کېږي د دین خبرې پکې کېږي د پیغمبر او د خدای خبرې پکې کېږي د شریعت خبرې پکې کېږي د اخر مجلس کې پخپلم پکې کېنه او بچیم پکې کېنه وا الله یې مولا خما خو الله رب العالمین د فتنو آفات او بلیاتو نه پامن کې اوسه رب ذو الجلال دعا او جهان او خیر هم نصیب کې او د دعا او جهان د شرونو د فتنو آفاتو نه پامن او مان کې اوسه پروردگار زمون ماحول ټیک کې ماحول هم شریک کې خدای بچیم د لو فروز د جنو سازه او مال او مچ کې شرکول جسم را دي خدای نه کې ته دینداري چا متوجه کې خدای که څوک مریضان دي ته ول شفا ورکې که څوک قرضداران دي قرضونه اخلاص کې او خدای د دنیا او د آخرت د فتنو آفاتو نه پامن کې اوسه اخر وخت په خپل کلمه نصیب کې لا اله الا الله محمد رسول الله